بسم الله الرحمن الرحيم د قرائاتو د تجوید و ما مساله ده په ديكي د تلاوت ترتیب بیانای شه بیزایا بی ترتیبه قران په مانځکی ویل ندی په کار ورها بهتره خبره دادا چې قران کم ترتیب سره لیکل دی په دې ترتیب یې سره وایي خو کله کله انسان نه د غلطۍ په وجا یا یاد نوي ورتا بازیږي ورتا یاد وي ګډ ورشي نو وایي چې دا جایز دي څه کراهت نه لري په دې وامه کې هم دغه مسله بیانوي مسله نمبر 7 کدل منځ په اول رکت کې د صورت یو हिस्सा اول ولي او په دویم رکت کې باقی حصہ ولولي لکه اوس مثال په تور باندې صورت دوه ټوکړې کې یو ټوکرې په یو رکت کې وای بل ټوکرې په بل رکت کې وای نو به کراهت ادا کار جایز ده همدارنګ په اول رکت کې د یو صورت منځینه हिस्सा یا ابتدی حصہ سړې ولولې او بیا په دویم رکعت کې د بل صورت منځنه حصہ یا ابتدی حصہ یا پورو صورت ولولې نو دام به کره ته جایز دی خو عادت جوړول غوړن دی په هر رکعت کې په کار دی چې سړې جدا جدا صورت ولولې یو کې یو سورۃ الولیل کلام تر کیف او په بل کې لیلا فقریش دا ډیره غوړه خبره ده اتمه مساله کله کله دا سوي چې یو سړی تا زم مسلمان شي یا په مانز شي او دلمونځ نور زی او مونږ ور باندې فرض وي کچری ماشوم وي ورکه وي هغه باندې هم مونږ فرض نه دی مونږ بس دکې هو چې کله غټ سړی مسلمان شو یا غټه غټه خزه مسلمانه شوه یا مخکی بالمازو بیا پمانځ شو نو د چي مونز دکې په دې کې خورځې لګي نو د با مونڅنګ کې داغه د پاره د اتمه مساله ذکر کئ چې چاته چې مونز نو ورزي یا نوې مسلمان شوی وي نو هغه دې هرځې کې سبحان الله سبحان الله الولي نو فرض ادا شو لکه مونز بس دکې چې ترڅو په دې مونز نرز دکړه دېبد منځ په شان عادت کوي گویا کده منځ پیخي غني بکې او هر ځکه دې سبحان الله وای په ولاړیو په سوره کو په سجدا خمنځ بکې با تشبه بالمصلين ورتویید منځ گزارو په شان بخکه ته پورته کی او ور سرب منځ مزد کوي دانه جټولو مربم دغه کار کوي نههما مساله دا د تراوو مساله ده په تراوو کې کله کله چانه غلطي وشینو دا غي د پاره دا ذکر کئ چې په تراويح کې ترنه یو آيات یا سورۃ د غلطۍ په وجہ پاتې شو او مخ کې ترنه شروع شو بیا ورته یاد شو چې فلانې آيات یا سورۃ را نه پاتې ش웨 ده نو په کار دي چې د هغه نه بیا شروع کی او کمي چې لستلې ده هغه دی ورسره بیا ولولي چې قران په ترتیب سره ختم شي لیکن دا سکول صرف مستحب دی یعنی سړے د مخ کې یو ځای کته نه آیت پاتې شه مخ کې تیر شه نو بیا نه زده کی ورته پته ولګې دا نو پکار داده چې دا سړے هغه پاتې شه آیت هم ولولي او بیا ورپسې چې کوم لستې ده هغه هم دوباره ولولي چې ترتیب سره قران ولستلې شي خدا کار مستحب دی نو که یو سړی ته د ډیرو لستونه پس یاد شو چې فلانه ځې پاتې شوه د مثال و چې پاره ور پس ویلې و انیمه نو صرف هغه پاتې ولستو او بیا د هغه خپل رسیدلې زینا شروک نو بیا هم سبق نشته بالکل جایزه ده دا سه هم سړی کولای شي چې هغه کم در نه پاتې ده هغه هم اول ولولي او بیا دې چې کم ویلې ده هغه هم دوباره ولولي خدایا الکیږي چې کله تا لګه حصہ ویلې و کډیر تیر شوې وي نشاته لسته زه وایا او بیا مخ کې چې کم زینہ تیر شوې هغه زه تا ورسیګه هیڅ خبره په دې کې نشته دا هم جایز دی او بقی تاسو د دعای قنوت الله مهديني في من هدیت وعافيني في من عافیت وتولني في من تولیت وبارك لي في ما اعطیت وقيني شر ما قضیت فَيَنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ إِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَنْ وَالَيْتَ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ تَبَارَكَ رَبّنَا وَتَعَالَيْت تَسوېلیو چې دا بیان کي او سره د ترجمې مونږ ته ولي کې نو دا مې د تا 13 کړه تاسو به بی بیا اوره په دې واتس اپ و غیره ګروپونو کې او ترجمې سره مې د تلیکلې هم دا نو چې ما شو إن شاء الله أقبلت أستملاوشي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.